الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. شروع إن شاء الله أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. دیکھیں یہ سلور مباحث و خیال نہ رہے. اول بیان دا مفردات و دا حدیث مبارک و دا جملوں. دین بیان دا مسئلے و اختلاف دا فقہاء و کرام و پاریت. دین اعتراضات و جوابات کی پاحناف. سلورم سے اصطلاحی بحثنا دی چی دا اصول حدیث سرا اور دا حدیث شریف سرا تعلق لرے. خاول بحث بیان دا مفردات دے اغدار دلتا لفظ دا ابواب ابواب جمع دا باب دا ابواب میں تاسو تصار ہوئے کہ باب وہی مدخل تا دروازے تا باب آگے عنوان دا مسائل تا ہوئی چاہا متحدت الصنف مختلفت النوع وی دا دی باب تشبیح دا باب دا سرا مجال مستعار دے پاکی لیکن سرنگ چه باب دا دار ذریعہ دے اطلاع دا ما فی الباب گرزی اور دارنگی دا بابم ذریعہ دے اطلاع دا ما فی الباب گرزی خودل دلتا جمع ذکر کرے دے اثر کتاب ذکر کرے کتاب الطہارہ دا ابواب دا کتاب پر ذکر کرے دا خپل لفظ ہے لیکن کتاب پکاو کتاب دا کتب نہ جوڑ دے کتب وہی جمع تا اور کتیبہ عربے کے لحکرتا ہوئے جمع کتائب دا نو کتاب تم دکا کتاب کوئی شدہ مشتملی پا مختلف ابوابو او نم دے دا عنوان چی مشتملی پا مسائل مختلفت النوع متحدت الجنس باندے لکہ دلتا طہارت جنس دے اور دے دران لام درے نوع دا طہارت دے یو طہارت غیر حصی دے لگتا ہے دین طہارت حصی دے دین طہارت حصی دو قسم دے یو مفرد دے بالمرکب دے مفرد وضو اور مرکب غسل دا دوڑا اقسام دا طہارت حصی دے انواع اور یو غیر حصی دے شیخ تیمم دے نو طہارت یو جنس چو شامل شو دے دریو انواع دا طہارت لا بے طہارت الوضو طہارت الغسل کی مختلف اصناف دے دا وضو دا محدث دے کہ دا غیر محدث وضو علی الوضو دے کہ نا اور غسل دا جنابت دے کہ غسل دا حیض دے کہ غسل دا نفاس دے کہ غسل دا اسلام دے کہ غسل دا جمعہ دے کہ غسل دا عرفے کہ غسل دا احرام دے مختلف جزیات دا غسل دلان دے نو طہارت یو جنس دے عنوان کتاب شو ابواب کتاب ابو داود کی کل جمع کل جمع لفظ ذکر کی دا ابواب پدے دا کتاب دلتا لکلی شوئے ابواب الطہارت لکا کتاب الطہارت مختلف انواع دی دا جنس دا طہارت دلان طہارت ستا ہے طہارت دا باب دا نسوارنا اور دا باب دا کرما اور دا باب دا فتحنا استعمالی کی طہارہ یطہر اور طہورہ یطہر اور طہارہ یطہر شرط دا فتحہ تکی موجود دے چین کلمہ حرف حلقی دا مستر طہارت طہر و طہور رازی طہور گورے پا زمین دا تیسا اور حدیث کے دل تا طہور راغل لا تقبل صلاة بغیر طہور لیکن طہور و طہارت و طہر دا مصادر دی دا یو باب اور دا یو معنی طہارت وہی ستا یو دا طہارت معنی لغوی دا و بلا معنی اصطلاحی دا طہارت لغتاً وی نظافت تا ازالہ دا ادران و دا اخباس خیرے او گندگی ازان للرکی لکه دا نسواری خلق چفلک انگال کی لما پنی نسوار گوری دے گنده چیزی که تاسو خفکی گئی خوشحالی گئی خپری دے حدیث پر زمانک دری طلاق آورکی مغلس چی پکی رجوم کی بغیر تحلیل ٹھیک دا کنا لما دا فخر چی طالب دا حدیث
دا حادث ورنگ پیراشی ادب تقوی دا مشتبهات و دا مکروحات و نظام ساتي علی با اثری پا حدیث کی محدثین کرام وی دز ذکر دا حدیث تا پارا عمل بالحدیث ضروری ہے نسوار پہ دا حضور مبارک دا طبیعتو کہ گندس چیز نے نفرت کاؤ پیاز اوگے مانا کری دی چی جماعت پسرے رازی ہم پیاز اوگا سنگس خوابون کے ویلت تکی دارے مانا دا بزانک اللہ نتنہو آگا مانا کہ وہ نسوار نو کر دا تماکو یو موضوع روایت تے چی دا دا فرعون دا دسماتی پیدا شوی دا بوٹے موضوع روایت تے موضوع پی گنے گا دا شکر دے حسنہ جلتا اللہ دے بات برچوں گا نو طہارت پہ لغتا نظافت او پہ اصطلاح دا شرع کی طہارت ستوئے ہوا استعمال احد المطہرین الماء والتراب بصفة مخصوصة لإزالة الحدث حقيقة أو حكما طهارت ستوئے هو استعمال احد المطهرين مطهرين سدي الماء والتراب بصفة مخصوصة فخاصة طريقة لإزالة الحدث حقيقة وحكما حدث دانا لرك حقيقة وحكما اس پمانا لغوی طہارت چه نظافت تے و پمانا اصطلاحی لا خاص درے کی عموم خصوص من وجہ دے یعنی بکلا بطہارت اصطلاحی و نظافت دم بھی لکہ پوبو سڑولم بھی او دسو کی و نظافتم حاصل شو طہارت شریف حاصل شو کلا بنظافت بھی و طہارت شریف بنی لکہ دس پی جوٹا او بڑی استعمال کرے بدائرہ نکری بدن دل تک سپین دو باسی ویختدے حساب ورکی پپلتو بو جانی ہوئی دے بدن ہوئی دے نظافت خوراغ طہارت شرعی نشتا او کل طہارت شریبی نظافت بنی لکہ دا باران و بخر پرے یا دا سیلاب بو باند 14 چاردامو کی یا پہ غسلو کی طہارت شریف حاصل شو و نظافت دا بدن خوند حاصل خورا کی پخپلا چی تیمم ہوئے طہارت شریح حاصل دے نظافت فنو حاصل نو پما بین دا طہارت مانا شریح اور طہارت مانا لغوی کی درے مادی دی جو مادہ دا اجتماع دو مادے دا افتراء چاہیت عموم خصوص من وجہ ہوئے برپسی لفظ دے عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابواب الطہارت عن رسول دا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اشارہ دیتا چی دی ابواب کی دا حدیث مرفوع فقط ذکر کوم چی دا سید الکائنات دا نقل لی زمان استدلال پا حدیث مرفوعاو دے موقوف دا صحابہ او مقتول دا تابعینو اقدین ذکر کر استدلال پا حدیث مرفوع لیکن مان طویلو کنا دا دین مخ کے چی دورو اگئی کی حدیث مرفوعاو موقوفاو مقتوع ادرے واربو لیکن معتائنوں کی بدل راشی کلام دا صحابوں دا تابعین و بما دلتا دے استدلال صرف پا آما حدیث و نقل کئی کہ کم عن رسول اللہ نقل لے کہ چرتے اتفاقا ذکر کچھ دا قول دا صحابی لی وغیرہ دے ناغا صرف دا بیان دا پارکی تبعان و استطرادن استدلال پا حدیث و مرفوعاں نو وزد دا کتاب دا پانا دا بیان دا حدیث و مرفوعاں دا ذکر عن رسول اللہ ابا ما جعلا تقبل صلاة بغیر طہور ان طہارت جنشو دا دے گلان دو سنواع اور جزیات ذکر کہیں لا تقبل نقبلی گی اس قسم من بغیر دا طہارتنا مارتوی اسام تراجم اگر تراجم دا ترمیزی دے ذکر دا لفظ دا حدیث تے رستر آروان نو حدیث مشتمل ہو پر دو جملوں نو دلتا چونکہ مخصوص جملہ اولاوا نو باب باغی کے خواب باب ما جعلا تو کنی اس تو حدیث کے دانی لا تقبل صلاة بغیر طہور ولا صدقة من اولول نو جملہ ہو دو جملی بھی پکی آخر یو دا صدقات سر تعلق لرے
هغه باب د طهارت نو د خود د طهارت باندې عنوان دی ناغه جمله چې ذکر کړه چې کوم د طهارت سره تعلق لري نو ترجمه بالکل په لفظ د حدیث شریف تا نو حدیث ته ګوره ترجمه هم پکې راشي حدیث په راشي انسان قتيبة بن سعيد قال اخبرنا دا انا چې لیکي دا عنوان د اخبارنا ورسته مرتبه اصطلاحي درکوي معاونة عن سماعنا دا د سندونو بیان درته نشم کولای ذکر اویان دا چاته یادېږي نه البته هراوی چې کوم کې جګړه بحثي پناغه به بیانو او د صحابه کرامو بیان طالبان نشي یادوله او صحابه حالات نکلي شوې ما هراوی او هغه صحابي چې البته محل اشکالي اختلافي پسکه دا بیان وکاو دې کې څه جګړه اختلاف نشته نو راویان نو یادول شي څه کو نو ورته فائدہ کوي خیال تمرا لك قال حا نتحول من هذا السند الى سند اخر دا اصطلاحي لفظ او چلون به سند ته خود بل تنقل شو مخکې قتيبة بن سعيد او ابو عوانه غد سماك ابن حرب نوای او ترمذی بولا دا حدیث د حنان دم نقل کړي هغه د وکینا غیر اسرائیل نه غد سماک نه سماک مدار د سندین شو سماک ابن حرب کې دواره راویان شریک شو د سماک نه پس یوي تحویل خطبه سندین چې په یو ځای شریک شي اوسم به بحث کوم ان ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة من غير دون ابن عمر سوکته اوس کارنامې دي د لوی تفصیل دي او نه طالبانو ته خاص پیدا کړي نه قبلېږي مونږ بغیر د طهارت ولا صدقه من غلول او نه اس قسمه صدقه قبلېږي د مال خیانت لا تقبلوا قبول ستوي لا تقبلوا د قبول نه جوړ د قبول په معنا دي لغتا یو معنا كون الشيء مستجمعا للشرائط والاركان بس الشرائط والاركان موجود شي دي تقبل وي او دا مرادف ته معنا د صحت سره وي او دلته دغه مراد ده لا تقبلوا لا تصحوا كون شريف كيرم به معنا مراد لا تقبلوا معنا لا تصحوا نسيكي وده قبول دو معنا شوخا یو کون شیء مستجمعا للشرائط والارکان او دویم کون العمل واقعا موقع الرضا من الله تعالی لنبین بحث فقہا کی دویم نا بحث صوفیان کی دا دویم معنی پدی حدیث کی راغلی دا لا تقبل صلاة العابق حتی ارجع الى اهله یو مرئی چو تختی نمنزی نقبلی گی چو سبور مالک تنی راغلی نو دا قبول په معنا ثانی سره ده کني بظاهر خو صحیح ده عذاب پنيشتا یا حضور مبارک لئی لا تقبل الصلاة جار المسجد الا في المسجد جمعات ده گوانی من په جمعات کې قبليږي نو کو سړی ځان له منځ کې منځ خو صحیح ده عذاب پنيشتا او دا قبول په معنا ثانی سره ده کون العمل واقع موقع رضا من الله تعالی خدای پر راضی نه دی بل لفظ صلات دلته صلات نکره نه نکره چې په سیاق ته نه فکر راشي نو نشي په عموم کې لا تقبل صلات نه قبليږي اسم په منځونو کې نسې کېږي یو منظم په منځونو کې بغیر طهور بغیر د طهارت نو بغیر د طهارت اس قسم منځ نسې کېږي ولا صدقه من غلول دلته ولا مقدر روزي يعني ولا تقبل صدقه من غلول دا لا پاغه لا عطف او نه قبليږي اس قسم خیرات د مال خیانت غلول وای خیانت په مال غنیمت کې خاص غل يغل غلولا قرآن شریف کې دې سلوره مفارق ومن يغلل ياتي به يوم القيامه ياتي بما غل يوم القيامه نو غل يغل غلول مراد دلته د غلول نه معنا عامه کده خیانت غنیمت نه او که مال حرامي معنا دا چې صدقه د خدای په نوم ورکول نه قبليږي د مال حرام نه کته یو مال د خدای په نس ورکه د خدای په نوم هغه مال حرامي نه قبليږي
ولا صدقه من غلول ولا تقبل صدقه من غلول، نہ قبلیږي صدقه د مال خبيث نه. نو غلول په اصل کې خیانت فی مال الغنیمت دا وي، خودل تمانا عام مراد هر قسم مال د خیانت، کده غلاوی کده ډوکی وی که چانه د پزور ورشته مراد ته مال حرام او مال خبيث. نو د حدیث مبارک لفظی معنا دا شو، لا تقبل صلاة بغیر طهور، نہ قبلیږي اسمز په منځونو کې بغیر د طهارت، ولا صدقه من غلول، او نہ قبلیږي اس قسم صدقه د مال خبيث نه. اوس دا ورنبه جمله دلالت پدې کې چې بغیر د طهارت من قبلیږي. نو باره ماګه کې خو با ما جاء لا تقبل صلاة بغیر طهور، او حدیث نست پدې کې چې طهارت شرط د من لپاره، ځکه چې رسول الله مبارک وای بغیر طهارت من قبلیږي. اوس دیم بحث بیان د مسائل تقریبا پدې کې اتفاق ته چې طهارت شرط او فرض ده. هر شرط فرض دی او یا داخلي په حقیقت د صلات کې یا خارج، که داخل وی رکن ورته وي، که خارج وی شرط ورته وي، خدوانا فرض ده. طهارت چونکه اهم د شروط او سته ده د منځ او لازم ده ور سره د اول نه تر اخره پورې. د دې وجنه د مخکې ذکر کړل، نور شروط یې رستو ذکر کړل. نو طهارت شرط د پاره د صحت د من په اتفاق د ائمه اربعه. البته یو کتاب ما کتل چې امام مالک سے ابتدا منسوب دي چې طهارت شرط په ابتداء نه انتهاء، او دا د امام بخاری د کلام نه معلوم مشهور استاد په باب کړي. باب نزاول فی علی اذان المصلی جیفه و قذر لم تفسد علیه صلاته، باب کړي که په مانځ کې چا باندې چا پلیتیو قرآن وی منځ نه ماتي. هغه ابتداء طهارت شرط یعنی شروع د منځ په طهارت کې طهارت د مکان د بدن د جامو کو امتحان ضروری نه ده. نو کو عروض د حدث راغی مالک سے ابتدا منصوبه د په مانځ کې نو منځ یې صحیح شوی ده یا عروض د نجاست راغی. او امام سلام درې وړ امامان وینا طهارت شرط د پاره د صحت د صلات د ابتداء تر انتها پورې. خو د مالکیانو عام کتابونو کې دا چې نه طهارت شرط لکه د نور ائمه او فقهاء خدا خو ته معلومه شې چې مون بغیر طهارت نه کې او د مون علاوه یو دو صورت دي چې هغه کې اختلاف دی د فقهاو کرام. اول دا چې منځات رکوع او سجود کې خو شرط دی، ځکه متبادل د صلات کامله ده. خو د سجدې د تلاوت او د جنازې د طهارت شرط دی کنه دی شرط. دا اوله مسله ده. نو دې مسله کې څلور امامان پر یو طرف دي او څلور فقها کرام په بل طرف دي. څلور او مذاهب د اهل حق کې دا چې طهارت د منځ کامل د پاره شرط د جنازې د پاره او د سجدې د تلاوت د پاره. یو دویم قول له هغه دا چې جنازې د پاره شرط نه ده او د سجدې د تلاوت د پاره شرط نه ده. دا د شعبی سے مول د ابن جریر طبری قول، د ابن علیہ قول دی وی جنازه د پاره شرط نه ده، لکه جنازه حقیقت دعا د پاره طهارت شرط ده. درېمه سجده د تلاوت، سجده تلاوت کې د درې وړ امامان بیا وی نه ده شرط. ابن جریر طبری اور شعبی، ابراہیم ابن علیہ اور امام بخاری. امام بخاری د جنازې په مسله کې مون سره ده او د سجدې تلاوت په مسله کې هغه سره ده، ځکه په خپل مجتهد ده.
امام بخاری وی سجده د تلاوت بغیر طهارت کیږي او جنازه باندې کی او دا نور دا درې واړه فقها چې مې ذکر کړ دی وی جنازه بغیر طهارت کیږي سجده تلاوت کیږي او زمون فقها یا اربعه وی چې نه وای مسکه کامل من جنازی من سجده تلاوت د جنازی من لپاره ولې طهارت شرط نو موږ قرآن او حدیث کې هغه ته صلات پیل شوی دی صلوا علی صاحبکم صلوا ولا تصلي على احد منهم مات ابدا جنازی من یاد ہے ای کی صفونه امامی تکبیری تسلیمی نو خواص مکبره د صلات پکې موجود دي ټیک تر رکوع سجده پکې نشتا خودی منز قرآن او حدیث کې ورته منز وای نو په عموم د صلاتن کې هغه داخل شو لا تقبل الصلاه نقبلیږي اس قسم منز اس قسم منز کی جنازه مراله او سجده تلاوت سجده چونکی او رکن د ارکان د صلات او صلات د پارس تلاوت ضروري طهارت ضروری ده نو د ټول ارکان د پارس ضروری شو اگر چې غزان لا ادا کیږي سجده تلاوت غزان لا ادا کیږي نو دا اهم رکن د ارکان د صلات نو کوم شرطونه چې د صلات دي هغه شرطونه د سجدین دي لکه الله اکبر بره قبل تبو مخکې شکل د سجدی باندې د سجدی د صلاتي نو د سجدی د صلات او د سجدی د تلاوت منځ کې فرق نشتا نو په شرایطو کې فرق نشتا نو شرط په صلات کې سجده صلاتیه کې خو طهارت شرط ده نو په سجده تلاوتیه کې شرط شو نو دا قیاس بمعنى عدم الفارق بينهما قیاس بالمعنى الاولى وي قیاس بالمعنى الاولى غیر مقلدین منی یو مثال قیاس په قسمه ده یو قیاس لوجه جامع بینهما او یو قیاس لعدم الفارق بینهما دې ته قیاس من باب اولا وای لکه خدای پاک د مور پلار په حق کې وای ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما مور پلار ته اف قدر نه نه بیرته نوالی روانی چې او قدر منشو قوال د باب اولانا منشو ځکه علت پکې ایزار او ایزار په واره کې من باب اولا موجود دی نو دا ټول منی نو قیاس د سجدې د تلاوت په سجدې د صلات دا من باب عدم الفارق بینهما نو خلاصه دا شو چې سلور واړه ائمه د صلات مطلقه د پاره د صلات د جنازې د پاره او د سجدې د تلاوت د پاره طهارت شرط وي او ابن جریر طبری ابن علیہ او شادی او امام بخاری د سجدې د پاره نه وي بیا درې واړه امامان جنازې د پاره نه وي امام بخاری وي امام بخاری په یو مسله د جنازې کې ائمه او اربعه سره او په مسله د سجدې کې جدا ده دې وجه نه باب یې خره وکړه ابن عمر یسجد علی غیر وضوء اعظمون په وطن کې اوغه امام مجتهد د بعض علماء په نستیر شي بعض خلق جناب مودودی سے ناغم سجدہ تلاوت بغیر طہارت جائز کړي دا جماعت اسلامی والا کې دا غلطی ده چې دوی د مودودی سے پټولو خبرو کې اتباع کوي امام بخاری بغیر سے دا رومبه مسله چې مرته وې دیمه مسله هغه دا چې حدیث مبارک نه معلوم شو چې طهارت شرط ده نو بیان د محال من التوقع چې کم دې شرط او کم دې نه شرط او فقها پکې سوې دیمه مسله دا چې طهارت وینا نو دې عنوان دې مسله د فقه د طهورین یو سړی سره نه دا د سم تنظیم شته نه د تیمم شته مون بسنګ کوي په جیل د مازن کې پروت او بو ور سره نشته اولاد زما کټوله پلیته ده نو تیمم باندې شي نو دا یا یو مریض ته مسله
نو سره وبشتنه تیمم سامان یا سره په دریاب کې روان دی په تخته د غسور د کشته په تخته خو سری دغه نه کیږي لکه دا جنس دار بینه دی تیمم پینې کې او د اوبو د استعمال نه عاجز دی نو چې فاقد الطهورین وي داسې صورت پیشي چې سړي سره نه استعمال د اوبو کې دي شي نه استعمال لخوره د حکم سره دی بس چل گئے دې باره کې د علماء پنځه دي اول رائے د امام ابو حنیفه او ایمون بنکې قضا براوي لا يصلي بل يقضي چې کله به طاقت وشو قضا براوي د دې عکس مذهب د احمد صاحب دی احمد صاحب يصلي ولا يقضي من بکې قضا په نه وروي بس دی عاجز دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها دریم مسلک د امام مالک صاحب او اینه بموز کې نه په قضا شته سلورم دا غي عکس د شافعي صاحب مسلک هم بموز کې هم قضا راوړي یصلی و یقضي او مالک صاحب لا یصلی ولا یقضي امام ابو حنیفه لا یصلی و یقضي او احمد صاحب یصلی ولا یقضي دا سرور مسلک شو پنځم د صاحبینو قول صاحبین وای لا یصلی و یقضي او احمد صاحب یصلی ولا یقضي دا سرور مسلک شو پنځم د صاحبینو قول صاحبین وای تشبه بالمصلين بکای و یقضي یعنی هغه وخت د مصلی په شکل کې تیر کی او قضا به وروړي زمون مذهب کې فتوا په قول د صاحبانو ده چې وخت پاسه بس نه تیري تشبوه وکړي یعنی بغیر نیت د زمون وزاره پکای او به قضا وروړي او د دې د جزئیات تم سره مثالونه یو دا چې یو نابالغ بالشي په نهار د رمضان کې یا حیض پاک شي په نهار د رمضان کې یا کافر مسلمان شي په نهار د رمضان کې نو دې باخر وخت کې به امساک کوي ذکر او جه د میان درو دې نه کیږي نو دا باقی امساکی دا تشبه بالصائمین دا او دا ټول علماء وایي دوی مثال د حج په صورت کې یو سړی حج لته له ځان سره شي زینه بوتله د کابل مولا او د شپې په واقع شو ورته خراب نو حج کی بپریدینا حج فاسد شو تو استمرار بکی پا اعمال دا حج کی او قضا بمروری نو دا باقی استمرار پا اعمال دا حج کی دا تشبه بالحجاج دا او قضا بمروری یا دا بیع صورت کی اورون سڑی بیع ہوگا ناغت خیار رویت کو پا با صورتونو کی دی روح تاثرے دی بدازے کی ادری کی دی روح بلچی رازے دی دیشوی لکھزمکا دا یا سبل سشے نو دا تشبه بالرائین دا نو پا دیر سجدوں کی تشبه شریعت معتبر کرے دا نو صاحبین وی دی با تشبه بالمسلین کئی لکا پا صورت دا صوم کی او پا صورت دا حج کی او پا صورت دا ختمولو دا خیار رویت کی پا معاملاتو کی دا آنگی دلتا بتا اخ وقتم پورا شروع دو بحثا ختم شد دو باتی اول بیان دا مفردات دویم بیان دا مسائل اور دو باتی یہ اعتراضات و جوابات اور سلورم سے اصطلاحی بحث نہ وصلی اللہ علیہ وسلم